سوره الاعلى مكيده او فديكي نونس اياتنا او يوا ركودا. بسم الله الرحمن الرحيم. شروكم دي الله جل جلاله فنون رحمان او رحيم. سبح اسم ربك الاعلى الذي خلق فسوى دخل الرب فاكي بيانك أعلى ده. الذي خلق فسوى چه مخلوق يه پيداك نو برابر يه پيداك. الذي قدر فهدى او دي هر شي تجويز يوكا او دي هر لار يوكو دلا. والذي اخرج المرعى او هغا خداي تواخي رازرغون كلا فجعله غصاء أحوى بياي تور بوسكل سنقرئك فلا تنسى من بطاط قرآن الولو مستاب نهيريك من بطاط قرآن الولو أو دتاب نهيريك إلا ما شاء الله مگر څو وخت چې خدای وغواړي هغه به څرګنده هم إلا ما شاء الله مگر څو وخت چې خدای وغواړي هغه به څرګنده هم څو ده إنه يعلم الجحر وما يخفى هغه په څرګنده هم څو ده او په هغه هم چې پټ دي ونیسرك للیسرا او تا ته به د آسان او تا ته به د آسان دین لاره آسانه و فذكر إن نفعت الذكرى نو ته نصیحت کوه که نصیحت څه فایده رسوي
ته نصیحت کوا که نصیحت څه فائده رسوي. سیذکر من یخشا څوک چې ویریږي هغوی به نصیحت قبلوي. ويتجنبها الأشقى أو تسوك سي بد نسيبا وي هو غيبا ترنا تنكي. ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. هغزيات بدمرغا خلقي نمني تدير لوي أورتبا ولاتي. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. بيابا نبكي مري او نبا روغي. قد افلح من تزكى. هغه سړی کامیاب سه چا چې ځان پاک. وذکر اسم ربی فصلا او د خدای نوم یې یادولو او لمنذ يكولو. بل تؤثرون الحياة الدنيا. بل كتاسي دي دنيا زوند غركوي. والآخرة خير وأبقى. حال داتش آخرت دير بهتر أو دير فايدار دا. إن هذا لفي الصحف الأولى. بیشک دا مضمون په پخوانیو صحیفو کې هم بیان شوی دی. صحف ابراهیم و موسی. د ابراهیم علی نبینا علیهم السلام او دی موسی علی نبی علیهم الصلاة والسلام په صحیفو کې